چکله دی کالو کو نو ته کی نو کچ ما ټیم تا قتل چدی به کلا راځي ز ډیر ما شوموم چدی دکان ته پلار سره راتلم دا ټول دکانداران ما دلته پیجنی ټیک دا دلته به چکله ما خپل موبایل رو با سو الک ته ویل چې مال ویډیو کنو داس پاس دکانداران مو ټول ما پسې خندل د دې دین کې ګوره دومره زیات اثر او دومره غلې دا ویډیو غانی زما مخ کې وي خدا شیخ ادریس صاحب چې ماشاءالله راغې تاسو په مان دته وې ما چې دا غی نه را دی خو زما عزت یو پسل زیات شوی دی جاریهم قلت تظاهر ما فيهم فبدوت شخصا اخر كي اتفاخر. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. من مالو قطن کو امید لرم چتا سو بخیر و عافیت سری اللہ جل شانہ دی منگو تا سو ټول ناراضی شي زکه چې د الله رضا ډیر لوی نعمت ته او په دنیا کې مګټه د اخرت کې مګټه ده. پختون ډیر پاک ته جی پختون صفا ده کد دین پلاره ده تبلیغ پلاره ده کد روزگار پلاره ده خو پختون پختون نه جی او الحمدللہ رب العالمین اللہ جل شانہ پختنوں تڑیر لوی عزت یو ڈیر لوی مقام ورکڑے دے پہاڑ اسی مچی دے دے پہاڑ ملک کے دے پہاڑ گٹ کے دے سنگ چمائل کے روزگار کے خپل بل رنگ جون تیرے خو اللہ جل شانہ پختن ننگیالے بریالے گرزولے دے او انشاءاللہ ابم بعض خلق د پختنو شیشہ ڈیرا بدرنگ خائی زکہ چاغی جڑنا پخپل بدرنگ وی اگے پخپل د کار نہیں نو الحمدللہ رب العالمین نن ز پخپل یو داسی شخصیت سرناسمہ او چې د یو ډیر ولوکی کاروبار نه الله جل شانو اغل یو مقام ورکو او نن زوایم چې په دې غونډه نړۍ کې خلک پیژنې بلکې په ملکونو ملکونو کې خلک پیژنې او د بهر ملک نه ورته هم خلک راځي سده پر راځي یو د پښتون د پر راځي یو دغه د خستوالي ملما دوست او دغه اخلاق چې کم دي او د خلکو سره رویه چې څنګه ده نو دغه د پر خلک راځي ډیر زیات وخت نه خپل چې ما سره ډیر خوګ درون ډیر لوی شخصیت تاسو ټول پیژنې وړې نازولې هم دي جناب گلولی صاحب مونږ سره ناست دي زور ته هر کلیم وایم او السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ډیره مهرباني ستا چې ته زمونږ دکان ته راغلې چې کله دې کالو کو نو ته کې نو کچې ما ټیم ته قتل چې دی به کله راځي باور وکړه الله گواه دی او خپل ډیر خوشاله شو چې تا سره ملاو شو ډیره مهرباني ستا گلولی خان صاحب ماشاءالله په سکرین دی ډیر خلک ګوري دنیا دی ګوري دا ته وی چې د دې روزګار کاروبار سوچ د کوم ځای نه را پیدا شو ز ډیر ماشوموم چې دې دکان ته پلار سره راتلم دا ټول دکانداران ما دلته پیژنې ټیک دا سلویخ کاله نه زیات وخت وو چې دلته زمونږ د ډرای فروټو د میوو کاروبار دی والد سه می کودا بیا د مشرانو ورونو نو زما خپل بس اومداسي یو طبيعت چې زب اومداسي چټي بم چرته به ګرځیدلم نه راتلم مو دې پلار سره هر وخت ناستم مو کار مم کاو روزګار خو په خوانې دی خو اوس پکې چونکی دا سوشل میډیا دور دی نوی نوی سیزونه را دي نو بس اوس په ټوله دنیا ته ښکاره شه الحمدلله هر ځای نه خلک ګوري که زه تاسو ته ووایم چې د نورو ملکونو نه موږ ته خلک راځي نو دا تاسو یقین وکړئ چې نن هم یو د کوریا والا یو کس راغلی دی نو دا ډیره یو هغه خبره ده او بل زما د خپل دې کار سره شوق په دې دی چې حلال کار دی زړه ته سکون په دې ملاویږي یو شی دی تپوس بو کی گاگ پسو دے پدمرا الی والا نالے مالا چینا جاپان نشتا خوراک والا سیز دے پی ویم خرو بخششی ورتا تاسو یقینو کوئی پدی کی داسی خلق دی ک زتا تو وے ما کل زما زڑوی چوی آسی والا ورکا دمرا خو خلق سروم پکی مخشی نو الحمدللہ پکی ډیر سور سار پکی خوشاله ما زړه تمه پکی سکون دے بس دا بو وے ما کنی دا ورځی لزر پینزل لزر کسانو سره یو سړی ملاوی دل او ویډیو جوړو تصویرو باسه تا ډیر سخت کار دی جی نه ماشاءالله اخ استاد سو دی اخلاق نه پته لګی چې د انسان څومره اوچت اخلاق نو الله جل شانو هغه تم دومره اخلاص و مینه والا خلق را ولی د دې سوشل میډیا طرف ته مسنګ رو جان دل ته بچ کله ما خپل موبایل رو با سو الک ته ویل چې مال ویډیو کنو داس پاس دکاندارانو مټولو ما پسې خندل او چې یره دا اوس ګورو پدی باندې دا ډرای فروټ خرسې لا پدی باندې گاګ جوړی کنه نو الحمدلله اچار اعلان دی ویلیا یو کسو پنجابې او د یوټیوب چینل والا او د لاهور نارغه نو ماته ویلی خان بای وځه تاله ویډیو جوړوم نو ما ورته عزت له پیسې نه در کوم ګورا دا یوټیوب والا اکثر ډیر فیمس کسان چې دیتانه بیا پیسې غواړي مان خو اوس نو شي غشته هغه وخت به رانه ډیماند کوم
نو ما تي زتا د یو ویډیو جوړو ما نو مورتی ګور ز پیسې د لنه در کوم نو ما تی پاگل پیسې د نه غواړم ز ستا د سیزون خیم خلګو تا کنه نو دی کی بتا ته ډیر اډر د سیزون ملاویږي دستا په زیرا سره ناست نو ما تی ویلی خان بای ز د لا یقیني خبر کوم چې زما مو داسي روزګارو خو الله پاک ما ل ډیر ترقی راکړه او زما یقین دی ان شاء الله چې الله بتا پکې دی کی ډیر مخ کی بوزي خو ته ما سره دا یو ویډیو کا نو ما سره ویډیو کړو ما ورته ویلی چې ما سره دا سیزون دی اغه ویډیو کزه تاسو ته وایم دنیا کې خلکو وکتلا نو بیا هر یو چینل والا براته موږ سره به ویډیوګانې کولې نو سوشل میډیا ته اغه یو الګ زما ذهن چینج کړی دی باقی مارس پخپل کړی تر اوسه پورا ز ارس پخپل کو ما سره داسې یو ټیم هم نشته خجی دا نایاب فروټ والا چې کوم دی فوډز دا صرف په خبر پورې محدود دی کنه په پاکستان کې به پورا د دې برانچز کولاویږي دا سکار دی چې خلکو ته مشکلات دي دلته دراتګ تاسو سره د ملاقات زمانم دا سکار دی جی چې دا فروټو خو قدرتي سیز دی ټیک شو جی دا د کمپنی نه جوړی چې ته سمرا ډر کې کپڑا د تاته به ملاویږي د دې بل برانچ چې دی موجوده ز نشم کنټرول کولې چې زه وکم ټیک دا ځکه چې دومره ډرای فروټو د افغانستان دی د ایران دی د نور ملکونو ادارا ټولولو په یو ځای کې خولو او بیا خ کوالټي خرصولو دا ډیر زیات مهنت غواړي ټیک شو جی نو زه یې مکه چرته ز بل برانچ کولو کوم خدای نه خواسته هغه کې ز پخپل نه ما نو هغه سیز بیا نه خرسيږي نو بیا هغه زما کم اعتماد چې دی کم ټرسټ چې دی کنه هغه بیا خراب شي نو دی وجې نه په حال بل برانچ نشته خو دا خبره ده چې په ټول پاکستان کې فری ډیلیوري کوم کیش اون ډیلیوري کوم او درې منیجران دی را سره څوک مولا واتس اپ میسج وکي ریټ تصویران هم در کوي په ټول پاکستان کې به فری ډیلیوري در کوي او کیش اون ډیلیوري به در کوي بل دې ته یو خبره بل موکم چې آنلاین پاکستان کې زیاتره دوکه ده خو الحمدلله زمونږ چې سب ویم دلته هغه بم وی بیا هم کچاله داسې پکې کمپلین وی په ریټ کې په کوالټي کې نو زما طرف نه به دا پابندي نه چې زه تانه دومره پرسنټ کټ کوم لا مالې دومره ورځو کې واپس کنه چې کله ستا خوخ مالې راولېګا خوخ دې نو زه به تعالی خپل پیسې جمع کوم ګل ولی خان رسیدل چرته غواړي چرته رسیدل غواړي لکه دومره فین فالوینګ دومره اقتدار نه پس دې بل کم مقام پسې ګرځي لګي دا ته سوچ کیسه دي پر باور وکا ګوره ته راغلې کنه تا لزه د زړه خبره کوم ما لډیر خلک راضي او زه دا ویم کنه کاش ک په دې پځه خوده یو خالم پیدا کړی وې من کنه چې د دین خبره ام کوله نو ډیره زیاته مزه به کوله ما سره دومره مینا خلک کوي په خوده باور وکا بل ورځ یو کس شپږ میاشتې زما لمبر پسې ګرځیدلې زما منیجرم لمبر نه دی ورکړي یو مفتی سیب دی په دی جی بی پلازا کې دی هغه ته ویلی چې د لمبر راوړ او زمنګ دلته دی مسلمانانو ورته ویلی $200 راکا $300 راکا د ګل ولی خان لمبر د ته پیدا کوم بیا به ور سره خبرې کې $1200 ایران په خلګو والو ټیک دا نو ماته وی چې زتا ته د امریکای نه سو گیفتونه را لېګم موبایل یو خو بد مو ورته یې سم نه اوس ته سوچو کا د افغانستان سره دا غو تعلق دی زما سکیږي اسمیم نکیږي ولی دومره مینا کوي دا خوده ته پتا ده خو چې دومره مینا کوي نو پکار دی چې ما بیا دس یو زد زړه کې مدار نه دا خبره ټیک ده خو ما دا سوال کوم چې ګل ولی خان رسیدل چرته واړي لکه دینه پس د بل سوچ څه ده د کوم مقام تر رسیدل واړي هغه مقام موږ ټول ور ګور مینا واله موري دا ټول چې څومره ولاړ دي یوري چې د په دې زړه کې دنه خزانه کې کم ځای پوت چې هغه مقام لانه دی ملاو شي نشتا داسې خبره که زه تا ته ووایم اسم نشته کوي تا سره به مې شیر کړي وو سوچ مې پې نه دی کړی چې زه به څه وکړم یو د کلي سړی ما دوکان ته راغلی وم دوکانداري کول الله پاک پکې دا سوشل میډیا ته راوویستلو ټیک شوه او دې کې داسې خلکو سره تعلق جوړ شو چې زه ما سوچ او ذهن کې نو چې یاره داسې اوس لکه ته چې راغلی دلته موږ سره کېناست نو دا به تا سره موږ چرته ملاویدلو خو بس دا د دې روزګار او د دې وجې د برکت دی چې ګل ولی خان صاحب زما په خپل دا مشن دی چې الله جل شانو خبره دې ټولو ته ورسي بالکل آپ صلی الله علیه وسلم چې کوم مبارک طریقې موږ ته خودلی چې هغه موږ ټول اپناو اوس کدن سبا زه په دې مجلس کې چانه تاسو کوم چې وایي ته د چا فین یې څوک وایي جهانگیر خان څوک وایي ارباز خان نه موږ ټول فین چې کوم دی زموږ آیډیل جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د چا د وچ چې مونږ یو کین چرته خنزیران بو چرته شادوغان بو یا بو نو ګل ولی خان تبلیغ سره سمره مینا ډیرا شیخ ادریس سے ویډیو میں قتل وجه تو سره کز تا تو ما د دې دین کې ګوره دومره زیات اثر او دومره غدې دا ویډیو غانی زما مخ کې وي خدا شیخ ادریس سے چې ماشاءالله راغه تاسو په مان دته وې ما چې دا غي نه را دی خو
زما عزت یو پسل زیات شوی دی خلق وای ګوره دا د الله فاک ډیر رحم او کرم دی دا د دین دومره برکت دی ټیک دی ډیر شوق می ور سره دی ما تا ته څنګه وویلې کنا بالکل مشته شوق ور سره او د الله نه دا سوال کو چې الله ستا په لار کې قبول کړي خو بس مجبوریاں اغه هم داسې راغلی دي حالات او سیزونه شیطان تا ته زړه کې چې تنه دا دکان کې بس سکیږي ها نو بس دغه یو سیزونه دي دغه مسله ده دغه مسله ده دغه مسله ده او الله پاک دې مونږ ټول قبول کړي تبلیغ ډېر وخت په لګا ان شاء الله اراده ان شاء الله سمره اراده سی روزا سٹارټنګ نه ان شاء الله سی روزا ماشاء الله گل ولی خان صاحب هم اراده لیکلی ده سی روزی الله جل شانو دی مونږ ټول قبول کی یو زر پجار وای ختم نبوت ختم نبوت تبلیغ لا بزو ټول وخت بلغو الله کریم دی مونږ ټول یو جهان مننه ډیر ډیر مننه جی منوالو کتون کو داو گل ولی خان چې الله جل شانو په دې پیښور کې گل پیدا کړی دی چې کله پټو نو عزت نه خو چې ښکار شو الحمدلله د نور په شانتي د سپوږمۍ په شانتي پړقېږي الله کریم دې زموږ د پښتانه هم دغه شانتي کې اوځلې ځکه چې پښتون د مینې دی د عزت دی او میلمه دوست دی جی پښتون د اخلاص نه ډک دی الله جل شانو د دین نه ډک ساتل دی که د تبلیغ په لاره دی الحمدلله نو دې لبیک آواز دی نو یو جهان مننه ګل ولی خان صاحب او ستاسو ټول یو جهان مننه ان شاء الله په بل پروګرام کې به د یو بل خصوصي خوږ مل مسر ان شاء الله مرګه کو درغه پورې اجازه دن غواړو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته